Bismillahirrahmanirrahim. Gran maslin khuda murawala. Yozel biya tsinga yas. Khuda diwi ki chi ta hafta mutr di mal kur pa khair ra sawli bi. Aw khuda diwi ki chi tol ga jul ro yas. Khuda diwi ki chi tar tar suna ba mo. Pa munazam dal takib kidi yo korani wazife ba sar tar sawi. Da si maslin alhamdulillah sta chi da hich darsi sat کورنۍ وظیفه نه پرېږدي او سرته یې رسولی وي انشاءالله د هغه به د دوی د کامیابۍ راز هم په دغه کې وي. نو امید لرم د ټولو څخه چې ټول به یو څه توجه زیاتوي په خپلو درسونو ته. د الکارونو خواصو ته راځو. نن موږ تاسې د الکان د سلسلې خواص وایو. اصلا په کیمیا کې خاصیت یا خواص او یا بیل بغیر له کیمیا د بیګراوند څخه د خاصیت یا د خواص کلمه چې موږ ذکر کوو دا داسې یو نقطه ده چې د دې په واسطه باندې موږ تاسې یو شی پیژندلی شو. مثلا یو شخص یا شی پیژندل د ده د خاصیتو څخه کیږي. په کیمیا کې هم د موادو د ښه طرح پیژندلو لپاره موږ باید پراپرټیز یا خواص د یو سلسلې یا خاصتا د یو مرکب وپیژنو. چون چې موږ تاسې د عضوي کیمیا کې عمومیات وایو نو په دې اساس موږ تاسې فزیکي او کیمیاوي خواص د یو مرکب نه بلکې د یوې سلسلې د ټولو مرکباتو عمومي فزیکي خواص او کیمیاوي خواص مطالعه کوو. رازم د خیره لومړی فزیکی خواص ته. بسم الله الرحمن الرحیم. فزیکل پراپرټیز یا فزیکی خواص عموما دا نو بیا زه په هر لیکچر کې نه تشریح کوم. تاسې باید دې نقطې ته ډېر متوجه یاست. فزیکی کلمه که چیرې د خواصو سره راغلې وه نو تاسې پوه سئ چې هغه د اووم ټولګۍ کې چې موږ په کیمیا کې فزیکي خواص ویلي وه لکه مثلا هغه خاصیتونه چې د موادو په اصطلاح اصلیت تغییر نور سره کوي لکه اوس مثلا مایع حالت، جامد حالت، ګاز حالت، په کومو شرایطو کې یو ماده په کم حالت کې ده، د مادې درې ګونې حالتونه یعنې د فزیکي خواصو له جملې څخه دي. رنګ، خوند، بوی، ځلا، دروندوالی، کلکوالی. دروندوالی خو نو بیا کثافت هم پکښې کې راغلی. صحیح ده. د جوش نقطه، د ویلې کېدو نقطه. مهم هم دا درې ډېر وخت موږ په فزیکي خواصو کې په کیمیا کې رااخلو، هغه لکه د جوش نقطه بایلنګ پوینټ او د ویلې کېدو نقطه میلنګ پوینټ او همداسې کثافت ډینسټي. دغه درې قلمه چې دي یا دا درې ډوله خاصیتونه فزیکي خاصیتونه ډېر مهم دي زموږ دپاره، چون چې دا بیا په آینده کې په کیمیاوي تعاملاتو کې هم او په کیمیاوي محاسباتو کې هم موږ سره مخ کېږو. نو ځکه د ډېری موادو په فزیکي خواصو کې باید د جوش ویلې کېدو نقطې او همداسې کثافت که موږ ته معلوم وي نو ډېر به ښیي. نو فزیکي خواص د الکان د سلسلې موږ تاسې دلته وایو. د الکان د سلسلې مرکبات چې دي په اس ټي پي شرایطو کې، اس ټي پي شرایط په تېر سمستر کې موږ تاسې ویلي دي سټنډرډ ټمپریچر اینډ پریشر، یعنی اس د سټنډرډ دپاره، ټي ټمپریچر او پي پریشر فشار. ټمپریچر خو تودوخه شوه، سټنډرډ معیاري شوه، یعنې په معیاري تودوخه او فشار کې. معیاري تودوخه نو څو ده او معیاري فشار څومره دی؟ صفر درجې د سانتیګراډ. صفر درجې د سانتیګراډ معیاري تودوخه ده او یو اتموسفیر فشار چې دا د هوا عجیب فشار دی د بهر په سطح کې، دا سټنډرډ فشار دی. په دغه حالت کې چې فشار یو اتموسفیر وي او تودوخ درجه صفر وي، نو په هغه صورت کې د الکان د سلسلې لومړني څلور مرکبات یعنی میتان، ایتان،
پروپان او بیوتان. دلته زه درته مشخص کوم میتان، ایتان، پروپان، بیوتان. دا څلور مرکبات په ستاندرد شرایطو کې په گاز حالت باندې پیدا کیږي. رازو په دغه ستاندرد شرایطو کې د الکان د سلسلې هغه مرکبات چې د 15 څخه تر 13 پورې، د 15 څخه بیا تر 2 پورې تر 13 پورې وجود لري، تقریبا تر 40 پورې، دا اکثره وخت په مایع حالت باندې په STP شرایطو کې شتون لري. یعنی په معیاري تودوخه او فشار کې هغه د الکان د سلسلې مرکبات چې د کاربونو شمیرې د 15 څخه تر 13 پورې د مایع حالت لري او چې سلوړی شي هغه بیا جامد حالت پیدا کوي. کوم مرکبات چې د کاربونو شمیرې په سلوړی شي هغه جامد حالت باندې پیدا کیږي. دا درې ګونی حالتونه عمومي د ټولې سلسلې لپاره سپه. همداسې هغه مرکبات چې په دې سلسله کې مستقیم زنځیر لري او هغه مرکبات چې په دې سلسله د مرکبات څخه مشعب زنځیر لري، د دې دواړو مرکباتو د دغه دواړو اقسام مرکباتو واندروالز قواوې یو د بل سره توپیر کوي. واندروالز قواوې د مالیکولو ترمنځ قواوې وي. په تیر سمیسټر کې موږ تاسې پر دې باندې درس درلودلی دی. موږ ویله چې د موادو جامد کېدل، مایع کېدل او په موادو کې د جوش نقطه او ویلې کېدو نقطه او تقریبا ټول فزیکي خاصیتونه چې دي دا د واندروالز قواو تر تاثیر لاندې دي. یعنی که چیرې د واندروالز قواوې په مرکباتو کې که چیرې د واندروالز قواوې په مرکبات په یو مرکب کې زیاتې سي نو د هغه د جوش نقطه باید لوړه سي، ځکه چې د مالیکولو ترمنځ قواوې په ډېرېدو سره بیا زیات حرارت ته ضرورت دی تر څو دوی په جوش راسي یا تبخیر وکړي یا ویلې سي. که چیرې مایع وي په جامد حالت کې وي، که چیرې په جامد حالت کې وي یو مرکب او د ده د واندروالز قواوې زیاتې وي نو د هغه مرکب په پرتله چې واندروالز قواوې کمې وي په کښې کې ډېرې تودوخې ته ضرورت لري چې ویلې سي. نو چې ویلې کېدو د پاره یې ډېرې تودوخې ته ضرورت دی نو د دې معنا دا ده چې د میلینګ پوینټ یا د ویلې کېدو نقطه یې هم څه شوله لوړه سوه. نو د منشعب الکانونه چې دي، منشعب به زه تاسې ته تشریح کړم. منشعب موږ تاسې ویله چې زنځیر مستقیم او منشعب راځي. مستقیم او منشعب، مستقیم داسې شو چې نارمل الکانونه، نارمل چې په انسر شو چې اس او پی کاربونه یې په خپل ترکیب کې درلودله، هغه مرکبات چې اس او پی کاربونه یې په خپل ترکیب کې درلودله هغه نارمل سوله. او که چیرې ټی یا کیو ولري نو هغه دواړو ته موږ تاسې منشعب الکانونه وایو. صحیح ده. نو د نارمل په پرتله باندې ایزو مرکبات چې دي هغوی منشعب دي او د ایزو مرکباتو په پرتله باندې بیا نیو مرکبات منشعب دي. صحیح ده. نو دغه منشعب الکانونه چې دي د دوی د جوش نقطې د نارمل الکانونو په پرتله باندې د نارمل الکانونو په پرتله باندې ټیټې دي، یا په بل اصطلاح داسې وایمه نسبت نارمل الکانو ته د منشعب الکانونو یعنی ایزو او نی الکانونو د جوش نقطې لوړې دي. وبخشئ، نسبت منشعب الکانو ته، نسبت منشعب الکانو ته یعنی ایزو او نیه جوړښتو ته د جوش نقطې د چا لوړې دي؟ د نارمل الکانونو، ځکه چې د نارمل الکانونو په منځ کې د واندروالز قواوې چې شتي زیاتې دي. هغه یو سبب یې د دوی د تماس د سطحې زیاتوالی دي. نارمل الکانونه د محیط سره د تماس سطح زیاته لري نسبت ایزو الکانونو ته او نیو الکانونو ته. نو په دې اساس د دوی د واندروالز قواوې ډېرې دي او چې د واندروالز قواوې ډېرې سولې نو د دوی د جوش او ویلې کېدو نقطې به لوړې وي. که چیرې موږ تاسې نارمل الکان مثلا داسې یو مرکب ولرو لکه نارمل بیوتان، نارمل بیوتان. صحیح ده. نارمل بیوتان، د نارمل بیوتان د پاره زه تاسې ته یوازې کاربونونه لیکم. نارمل بیوتان څلور کاربونه به یو د بل سره یوه یوه اړیکه ولري. په تیرو درسو کې نارمل بیوتان تاسې لوستی دي. دا مرکب
هایدروجنونه به بي تاثیر پوره کوي. د یو سر او بل سر کاربنونه درې هایدروجن لري او په منځ کې دواړه کاربنونه دوه دوه هایدروجن اتومونه لري. دغه مرکب چې دې ته موږ تاسې ان بیوتان وایو، یعنې نارمل بیوتان وایو، دا مرکب د تماس سطح د محیط سره زیاته ده او د تماس سطح زیاته د چشم په پرتله د منشعب یا ایزو بیوتان په پرتله باندې. ایزو بیوتان نو درې کاربونونه په مستقیم شکل باندې او یو کاربون د دوی څخه منشعب راځي. دغونه تاسې په خبر یاست په دې باندې. اوس که چیرې موږ تاسې یو ځای یا په یو درس کې یا په یو کتاب کې یو څوک موږ ته وایي چې نارمل بیوتان دی، مثلا دا مرکب دی، د دې د جوش نقطه ده مثلا 0.5 سانتیګراډه، صحیح خبره ده، یا منفي 0.5 سانتیګراډه. که چیرې د جوش نقطه 0.5 سانتیګراډه وي، نو د ایزو او نیو بیوتان یا د نیو شکل خدا نه لري، د ایزو بیوتان د جوش نقطه باید د داسې ټیټه. انشاءالله پوس ولس دوزوی مرکبات چې دي الکانونه په دوزوی حل کوونکو کې ښه طرح حل کیږي، خو په اوبو کې نه حل کیږي. د حل کېدلو نقطه او د حل کېدلو اندازه هم ډیره مهمه ده. انحلالیت چې موږ تاسې په فزیکي خواص کې ورته وایو، نو د الکان د سلسلې ټول مرکبات چې دي په عضوي حل کوونکو موادو کې حل کیږي. لکه ایتر، ایتر یو حل کوونکې ماده ده، خصوصي ماده ده. په دې کې الکان سلسلې مرکبات حل کیږي. کلوروپارم په دې کې حل کیږي، تترا کلورو میتان په دې کې، بنزین په دې کې حل کیږي، او داسې نور هم ډیر عضوي حل کوونکې مواد شته چې په هغه کې د الکان د سلسلې مرکبات حل کیږي، خو په اوبو کې نه حل کیږي. د الکان د سلسلې دپاره که چیرې موږ تاسې دغه فزیکي خواص په اصطلاح زده وي، په یاد مو وي، مهمه نقطه په دې کې درې نقطې، مهمې نقطې ما تاسې ته یادې کړلې. یوه خبره دا ده چې د الکان د سلسلې مرکبات د یو کاربن څخه نیولی در څلور کاربنو پورې که چیرې ولري، په اس ټي پي شرایطو کې ګاز حالت د 15 څخه تر 18 کاربن اتومونه چې په خپل ترکیب کې ولري په مایع حالت او دغه څخه لوړ په جامد حالت باندې پیدا کیږي. دا یوه خبره. دوهمه خبره دا ده چې نارمل الکانونو د جوش نقطې او د ویلې کېدو نقطې لوړې دي نسبت و ایزو او نیو الکانونو ته، ځکه چې د وندروالز قوې په نارمل الکانونو کې زیات دي. ولې؟ په دې سبب چې د نارمل الکانونو د چاپیریال سره د تماس سطح زیاته ده. نو د تماس سطح چې د یو مرکب څونه ډیریږي، په هماغه اندازه د جوش او ویلې کېدو نقطې ورسره لوړیږي. دغسې درېیمه خبره چې مهمه ده، د الکان د سلسلې مرکبات په اوبو کې نه حل کیږي، په عضوي حل کوونکي مرکباتو کې حل کېدلی شي. دلته جدول مې دا درته راخیستی دي چې تقریبا له یو څو مرکباتو فرمولونه، مالیکولي فرمولونه او دغسې نوم او د مشرح فرمول ساده شکل، د جوش نقطه، ویلې کېدو نقطه او کثافت په جدول کې ترتیب تر اخیستی دي.